مینا حسن باندې نه دا که بلال پتا مئن شو نستا حسن ستا دلیل لی پا بلال چه تا مئن شو دے کلو یا فلسفه دا زما سوال دی مینا صدا یا ورشان مجموعه دا زیم فکر دی انوان دی پا کلو یا فلسفه دا یا خوزان پو حول غوارم یا خوستا اسلاک اولی ستا دا ذهن حاتیلا دا گندر سیش لولی زما سوال دی مینا صدا بس جانان دے ورمان دے کدا زلف لان دے خوب دے دا بڑوں پا تیر سکو زان لزرون غو سولی کدا سرو شندو لمبو کے زان پا زور اس وزولی کدا سترگو کوئی کاب کے روکی دلی روکی دلی او کنا دا جانان غیق کے ارمانون رجی دلی نجی دا خو مینا ندا دا خو جون سر تڑلی سے کسی دی معاملی دی که منصور می سر پدار شی زبا بیا عمر اختیاوائیم مین سترگو که نظر دی مین زان لی اوسر دی مین اوگو ریا قب دی مین اوگو ریو سب دی دل تا مین تلک پام کا چی دا مین جدا کیگی دی وی مین دا سترگو بینا سترگی نبینا شی تش دا مین پلباسم نبینا سترگی بینا شی مین جون مین مذهب دی مین اقل مکتب دی مین لوی فلسفه دا دا د زړونو حادثه ده که په دې زه کافر کیږم په خپل کفر به خوشحال یم زما یار زما ایمان دی زما یار زما سجده ده د جانان سترګې چې نه وي نه کعبه نه مدینه ده مینه حسن باندې نه ده که بلال په تا مئن شو نو ستا حسن ستا دلیل دی په بلال چې ته مئن شو دې کې لویه فلسفه ده